یو کس دے چې د هغه داڼۍ ته ځي د هغې رپورټ نه درج کیږي، یو کس دی چې پټورخانې ته ځي خو د هغې چې کوم دی کار دی هغه بر وقت نه کیږي، یا داسې یونین کونسل ته ځي. نو دې حوالې سره تاسو څه اقدام دی او هغې ته تاسو څه سروس پرووایډ کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم قدرمنو، زه مهران خان او تاسو ګورئ سنجو ټی وی. قدرمنو، نن راغلی یم آر ٹی ایس آفس ته. آر ٹی ایس څه شی دی؟ آر ٹی ایس حوالے سره به تاسو ته بریفلی ډیټیل دی انټروډکشن د هغه درکو، خو هغې نه اول زه تاسو ته کلیئر کړم چې ډېر دغسې خلک دي چې د آر ٹی ایس حوالے سره نه دي خبر، خو لازم خبره ده چې ایز اے سیټیزن تاسو به سرکاری دفاتر سره چې کوم دا واسطه پرېوځي، سرکاري کارونه به همداسې راځي تاڼۍ ته، کچهرۍ ته، او داسې یونین کونسل ته، او ورسره ورسره پټورخانو کې به تاسو کارونه راځي، خو هغه کارونه که د ستاسو بر وقت نه کیږي یا تاسو نه څوک آفیسر چې کوم دی سرکاري ملازم تاسو نه څه ډیمانډ کوي، څه پیسو ډیمانډ کوي، یا تاسو ته کار ټول مټول کوي په ټایم تاسو ته کار نه کوي، نو آیا تاسو هغې خلاف څه کاروایی کوی شي، څه کمپلین چاته کوی شي؟ نو جی بالکل، آر ٹی ایس یوه دغسې اداره ده چې هغې خلاف تاسو دې ته کمپلین کوی شي. خو دې څه پروسیس دی مزید به چې کوم دی د آسانو الفاظو کې به ڈی ایم او صاحب نے تپوس کو هغه به تاسو ته ان شاء الله ډیټیل درکوي. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر جی. ټولو نه اول خو ډیره مننه ټایم راکوونه سر. تھینک یو ویری مچ جی. تاسو ډیره مننه چې تاسو راغلی دلته زمونږ آفس ته رالی، اور تاسو چې کوم دی مونږ سره دا پروگرام کوي تاسو ډیره مهرباني سر جی. اول خو ټولو نه اول مونږ سره مونږ ناظرین سره شارټ ونده چې کوم دی خپل انټروډکشن وکړي. زما تاشفین اسرار نوم دی، زه ضلع مانیټرنګ آفیسر یم دا ضلع کوهات، رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن چې کوم دی هغه ریپرزینٹ کوم جی. اثر جی، آسان الفاظ کې زمونږ کوم کتون کې دی هغه ته آر ٹی ایس حوالے سره چې کوم دی لګوند انټروډکشن ورکړي چې دا آر ٹی ایس څه شی دی. مهران، تاسو خو ما د ډېره زیات آسانه کا تاسو چې کوم سٹارٹ چې کوم واغشتو ناغه کې دا رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن چې کوم دی لوی لوباب تاسو بیان کوم. زه به لګوند ته دی ته لګوند انټروډکشن ورکوم، بیا به دی فنکشن طرف ته راځم. د رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن بیسیکلی رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن چې کوم دی دا د آر ٹی ایس ایکٹ 2014 دا د صوبای اسمبلی نه پاشو دا ایکٹ په 2014 کې، اور دې کې بیا سر نوټیفاید سروسز چې هغه مونږه مانیټر کوو. اوس مونږه جی چې کوم په 2023 کې مونږه ناس یو، مونږه 80-80 سروسز چې کوم دی هغه مونږه غونډ خیبر پختونخوا کې هغه مونږه مانیټر کوو جی. اور څنګه د انټروډکشن حوالے سره پکې زده مو چې ز خپل ارګنایزیشن زمونږ ارګنایزیشن کې یو چیف کمشنری او سره دوه کمشنران صاحبانی، اور هر ضلع کې زمونږ په شان ضلع مانیټرنګ آفیسر، ډیسټریکټ مانیټرنګ آفیسر موجود وي د عوامو لپاره، د هغې فیسیلیټیشن لپاره چې هغې ته دا سروسز چې کوم دی ټایملی ملاویږي. صحیح ده سر. ښه سر جی، دا راته ووایي چې یاره یو کس دی چې پټورخانې ته ځي خو د هغې چې کوم دی کار دی هغه بر وقت نه کیږي، یا داسې یونین کونسل ته ځي، نو دې حوالې سره تاسو څه اقدام دی او هغې ته تاسو څه سروس پرووایډ کوئ؟ مهران، بیسیکلی زمونږ چې کوم د رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن دی د دې منډیټ چې کوم دی هغه درې خبرې دي. زه د خپل کم ویورز دی آډینس دی د دې لپاره ویم چې دی ذهن کلیئر دي. بیسیکلی رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن یو سروس پرووایډر نه دی، مونږه چې کوم دی دا سروسز چې کوم دی عوامو ته چې کوم دی ټایملی ملو شي، ٹھیک شو جی، ٹرانسپیرنٹ طریقے سره ملو شي، او دریم چې کوم دی کوالٹی آف سروس چې کوم دی هغه امپروومنٹ پکی وي. نو دا زمونږه منډیټ دی چې دا کم خدمات دي دا تاسو چې کم غټ غټ بیان کړل، زمونږه دا منډیټ دی چې سرویس پرووایډر نه دا عوامو ته په ټایم ملو شي. لکه آسانو الفاظو کې یو مثال زه ورکوم چې کم سرکاري ادارې دي او کم عوام دی هغه درمیان کې چې کم هغه گیپ دی هغه گیپ مونږه ختمو جی، او هغه کې زمونږه درې خبرې ترانسپیرنسی شفافیت راشي جی، ٹھیک شو جی. دویم چې کم دی ټایم باؤنڈنس پکې راشي چې مقرر ټایم کې ورکی، د پاکستان په هیسټری کې پړومبني ځل دا خدمات موجود وو خو د دې ټایمونه نو مقرر کړی. زمونږه ایک مطابق چې کم دی د کې ټایمونه مقرر کړل، او دریم چې کم دی کوالټی چې کم دی هغه دی امپروو شي جی. سر جی، یو کس دی هغه دفتر ته ځي لګیا دی یا ډومیسایل جوړی یا چې کوم دی سفر معاملې کې ځي، نو هغه ته څه رسید وغیرہ یا څه واوچر یا تاسو چې کوم دی تاسو سره رابطه کول غواړي نو څه ترتیب سره کیږي؟ هغه پته به څنګه لګي چې هغه دومره ټایم شو چې دیشي ته اپلای کړی د ډومیسایل شو یا ان یور نو داسې کارونه شو؟ بالکل، تاسو ډېر ښه کوېشن وکړو د آډینس د انفارمیشن لپاره. بیسیکلی چې کوم دی زه به تاسو ته ریکوست کوم، موږ سره دلته یو براوشر دی د رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن چې په هغه کې دا ټول 80 خدمات چې کوم دی دا ون بای ون چې کوم دی دلته مینشن شوی دی جی.
ٹھیک شو جی دا عوام و اسانتیا را پارا چلا کا استاد سنگھ دا ڈو مثال خبرو کان نو پڑھوں بنی نمبر مانے ڈو مثال لے دا غی خپل مقرر ٹائم ہوتے لیکری چ لس روزی دی دا غی را پر ذمہ دار اہلکار زمونگا ایکٹ کی اگے دا ڈیزائنیٹڈ افسر وئی چا غ کم یو دے اور وسرا اپیلٹ اتھارٹی کو ڈیزائنیٹڈ افسر دا کارونه کو نو دے بجائے اپیل چا تکئی ڈپٹی کمشنر دی ڈپٹی کمشنر لبا دے لاشی پس پن کاغذ مانے بہت خپل اپیل لکی چ صاحبہ زما لس روزو کی دا قانونی حق او دا ما تے ملو نشو لہذا زتا اس اپیل کوم خو دا ڈومیسائل جے کم پری ریکوزٹس وی ضروری لوازماتی اغه پکار داری چ پورا وی ناغه نہ پس پدا دا کیس پمخ کی ماندی سی خجی کو چری جی دت ریلیف ملو نشو سنگ چتا اس خبرو ک تو سر بیا سنگ رابطہ کی نو چ دی جائے اپیل تے لاشی فرسٹ اپیلٹ اتھارٹی وتا منگا وایو رم بنے جائے اپیل قدت دلتا دتا ریلیف ملاو نشو نبی اجی اومدا دمغه بروشر دی ونس اگین ز تاسو ریکوست کوم چې دا تاسو بیا خپل سکرین باندې شو کې سمرم زلی دی خیبر پختونخوا کې اغه کې دمغه بشان زلی مانیټرنګ افسران ناستی داغي کانټاکټ نمبر شته اوم پسپین کاغذ باندې باندې چیف کمشنر پنوم باندې به درخواست لیکي فائنل اپیل بو کې چې زو ډو مثال لپاره لاړم لس ورځې پوره شوې ډیزائنیټډ افسر ماترانه کوجی او بیا ما جی اپیلو کو ڈی سی صاحب ته ماتا جی اغه زنم ریلیف ملو نشو لہذا ز چیف کمشنر رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن ته اپیل کوم چې دا ماته ملو شي جی نو دا غي بیا خپل ټیمونه دی جای اپیل چې سمرم وی جغه یوم یاش ټیمی نو هغه نه پس چکم دی مونږ ته دا کیس راشي نو بیا د مونږ چکم دی مونږ سره جوډیشری پاور دی جی هر زیارت پورس باندې زمونږ کوټ لګي اګه چیف کمشنر سره په خپل باندې کینی اگر کمپلیننت موري ډیزائنیټډ افسر موري اپیلټ اتھارټی موري خو چونکی زمونږ مقصد هم دا وی چې مونږ ادارې مضبوطې کو ادارو ته مونږ وایو چې دا د ستاسو کار دی عوامو ته دا تاسو ټایملی ورکې جی ٹھیک شو جی نو دا ټول طریقې کار دی داسې ور سره چې څنګه تاسو د کستاسو اجازه دی جی زبر داسې خدمات غړ غړ دی ته اومم چې عوامو ته پته مولګي جی ان شاء الله د براو شرم به کېدا پس کین باندې لکه ډیپټی کمشنر افیس شو جی هغه کې مونږ سره خدمات دی جی ریوینیو ریلیټډ ٹھیک شو جی اصله لایسنس ٹھیک شو جی دین علاوه جی سمره دا مونږ سره بورډز دی په کې پی کې جی لکه دلته جی مونږ سره کوارډ بورډ دی هغه کې نن سبا د ماشومان په شوی دی جی د ډومیسا د سوري د ډی ایم سی د مایګریشن د دې ایشوز وته راځي دا مونږ سره 12 دی کې نوټیفایډ سرویسز دی او زه تاسو د اډینس د مو ایم جی چې دا خدمات چې کوم دی دا مونږ هر یو ډیپارټمنټ زمونږ سیکشن 9 ډیسپلی دا سرویسز پر ډیسپلی کوي په خپل نوټس بورډ باندې په خپل ویب سټ باندې لکه تاسو کوارډ بورډ ویب سټ ته لاړ شئ جرنل دغه تلاړ شي ال تجید ار ٹی ایس پورا دا انفارمیشن ورکړی شوی دی چې دا 12 موږ سره نوټیفایډ سرویسز دا چې پکې مخ کې لاړ شي جی محکمه ایکسایز اینڈ ټیکسیشن ایجوکیشن ډیپارټمنټ انډستری ډیپارټمنټ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ٹھیک شو جی زکات ڈپارٹمنٹ سر جی تاسو تقریبا آلموسٹ دا 80 پر ڈپارٹمنٹ نو خې چې دی کې به تاسو خپل سرویسز دیتا پروواید کوي یو کس دی چې فار ایگزامپل هې ډو مثال نه جوړیږي لګیا دا ټایم هم پر شوه دا خې تاسو سره رابطہ وکړه خو هې دی دوران کې خرچه هم کیږي ریز هم ځای کیږي نو هغه چې کوم د خرچه او شو پیسې زیا شوې نو د حواله سره په تاسو د سوي چیرې هغه د بدام سره ریفند کیږي د سہولیات سره سره مهران بیسیکلی چې کوم زمونږ د ادارې څنګه ماته واستو وي چې دی عوامو ته ریلیف ملو نشي دا غریب خو تلی د ډومیسایل لپاره پری ریکوئزټ پوره وي دا زو بار بار ویم جی ضروري لوازمات پوره وي او دا ټول طریقې کار پوره وي او دینه بعد هم د ریلیف نه ملو نو بیا یقینا چې کوم دی دا کس ډیر کړی دلی جی دته چې کوم دی ډیر مطلب کڑا ملو شوی دی نو د دې لپاره چې کوم دی زمونږ کمیشن جوړ دی زمونږ کمیشن څنګه ماته اوس ارزو کو هر جمعرات پر ورځ باندې زمونږ کوټ لګي پای کې چیف کمشنر سره پخپل موجود دی هغه باقاعده چې کوم دی دا شهري د فیسیلیټیشن لپاره مونږ بیمو افیس کې آنلاین دی واخلو او ډیزاینیټډ افیسر اغل تا زمونږ 12 ای چینار روډ یونیورسيټي ټاون پېښور کې زمونږ هډ کوارټر دی الته رو غوړو او باقاعده غنه ته پوسو شي چې دا ولې د سرویس نه ملو شوی دی کې کوتاهی ولې شوی دی پر ټایم ولې نه ملو شو نمبر 1 کو دا جی قانوني تقاضي پوره کوي نن ترې دا سرویس پرووایډ شي نمبر 1 جی بیا د دینه بعد کچره دا افیسر چې کوم دی د پدې کې چې کوم دی بیا م ډیلینګ ټیکټکس کوي نو د باندې جی جرمانه لګي او هغه جرمانه جی بیا د 25000 نه والا 50000 پورې مختلف نوعیت جرمانه دی جی او بیا جی تاسو ته یو بل خبر هم شریکه کوم چې څنګه تاسو دا خبر وکړي چې جی دا کوم اپلیکنت دی غریب ته خوډیر دغه ملو شوی 70% د دې جرمانې چې کوم دی هغه به د اپلیکنت ته ورکړي جی اچھا نو 70% به دې ته به ریټن کیږي بالکل جی د دې جرمانې 70% په د اپلیکنت چې کوم دی دا کمپلیننت چې کوم دی دا به اکوموډیټ کیږي جی او جی زبردست جی هدی نه علاوه سر جی مونږ ډیټیل به ویډیو زمونږ ستریږي
زمون کو ہارٹ کوم عوام دے چتا سو دفتر حوالے سره غو ته سداس انفارمیشن نشتا نو دفتر لوکیشن هم متلګو خای او مزید سه پیغام ورکول غواړي اغه هم وای مونږ جی ایڈریس چکم دے اگر ډیر سمپل تاسو جی راتلی شه گیټ نمبر 2 ٹھیک شو جی اے ڈی سی کمپلیکس چکم دے کے ڈی اے کے اور فرسٹ فلور مان زمنگا آفس موجود دے اور بیا بجی زمنگا لنک پمتا ہو شیئر کے میں ان شاء اللہ عوام مونگ سر رابطہ کول چی خو بار بار زو عوام ہوتا دا میسج ور رسوم چې دا خپل لساس حقوق چکم دے غتا سو اوغواڑے خود دے پراپر طریقے سره اوغواڑے قانون موجود دے دا قانون نہ سو کم بالا تر نری جو سرکاری افسر ہم تے بالا تر نری او یو عام شہری ہم تے بالا تر نری نو تاسو دے قانون نہ مستفید چھے تاسو چې کم د خپل حق اوغواړې خودی طریقې کار سره اوغواړې هغه لک ټایم ټیکینګ وی خو هغه ټایم چې کم دی هغه به مونږ فالو کوو جی لکه چې څنګه تاسو ګورئ جی بار ملکونو مثالونه مونږ ورکو نو هغه قطر چې کم دی هغه فالو کوي هغه پرزیدنت وی هغه به فالو کوي جی نو دا کشان جی دا ټول به مونږ فالو کوو نو دینه پس به تاسو ریلیف ملاویږي جی ډیره مننه ډی ایم او صاحب جی قدرمنو دا یو شارٹ ون چکم دا انٹرویو ڈی ایم او صاحب سرا نو تاسو ته مونږ واضح کړه چې رائٹ ٹو پبلک سروس کمیشن دا څه شی دی او که چرته هم د ستاسو حقوق په مالی کېږي چرته تاسو سرکاري دفاتر ته ځئ دفترونو کې ستاسو کار نه کېږي تاسو سره ټول مټول کېږي یا تاسو نه څه ډیمانډ کېږي د پیسو ډیمانډ تاسو نه کېږي رشوت ډیمانډ تاسو نه کېږي نو تاسو بر وخت تاسو ته چې کوم دی هغه کار نه کېږي نو تاسو هغه خلاف کاروایی کوئ شئ تاسو آر ٹی ایس ته کمپلینټ کوئ شئ نو ان شاء الله د تاسو چې د کوم کار دی دا به بر وخت کېږي قدرمنو دا وړوکی غونډه انټرویو امید لرم چې تاسو به دا خوښ شئ مزید به دغه سه نور هم انفارمیشن تاسو ته درکو تر اوسه پرې ماته اجازه درکې ان شاء الله ملاوي کې به یو نوی پروګرام سره د لوی خدای په امان